زمونږ په میلادونو کې نور سي هم دغه وایي چې رسول الله مبارک په دې میاشت کې په دې ورځ باندې دې دنیا د تشریف اوري کړې ده که یو سړی وایي چې یاره تاسو خو دا میلادونه صرف په دې میاشت کې کوئ په بله کې ولې نه کوي په دې میاشت کې خامخا ولې کوي نو ای ګورې په دې رمضان شریف کې د قرآن نه تلاوت خلک کړی کوي خو په دې رمضان شریف کې دا زیات تلاوت ولیکي وجه څه ده تاسو نه تاسو کوم ځکه چې د قرآن عظیم الشان د نزول نسبت د رمضان شریف سره راغلی دی په دغه وجه باندې خلک د قرآن عظیم الشان تلاوت په رمضان شریف کې ډېر کوي او د دې میاشتې نسبت د جناب رسول الله مبارک د ولادت په سعادت سره راغلی ځکه زموږ اهل سنت والجماعت په دې میاشت کې خامخا میلادونه کوي او دا تاریخ قائمی دا را روان نسل ته کوي چې ګورې ای بچو دا هغه میاشت ده چې په دې میاشت کې ګورې رسول الله مبارک دی دنیا ته راغلی د فقیر مشرف د علي چې زه د میلاد مصطفی علیه السلام په سلام مبارک میلاد مناول دا ذریعه د برکت ګڼم او دا مستحبه طریقه ده دا د ذریعه د برکت ګڼم دا کوئی سما مشرف د علي علمای دیوبند زه تاسو ته نه وایم دا یوازې زموږ مناول نه دي په نت کې سرچ کې د انډیا چې کومه دارالعلوم دیوبند دی دارالعلوم دیوبند په انډیا کې چې کوم میلاد مصطفی علیه السلام مناوي قسم در په ځا کې هغه دلته کې زموږ سنیان هم منو